बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्माए ज़ुरूफ द इसम गैर मुतमक्किन प अतु अक़सामु की शपगम नंबर किस्म चे दीनु दा अस्माए ज़ुरूफ दी। अस्मा जमा दा इसम दा ज़ुरूफ जमा दा ज़र्फ दा नु दा दी वाहिद राजी इसम ज़र्फ। दा अस्माए ज़ुरूफ ची दीनु दा मबनी दी वो कलिमात है और दा अस्माए ज़ुरूफ आगा कलिमात थी जिनमें ज़र्फ़ ज़मान और मकान के माना पाए जाते हैं। चपदे के द ज़र्फ़ ज़मान और द ज़र्फ़ मकान माना मुंदरिश। ज़र्फ़ ज़मान आगा ज़माना चे द कार द पारा ज़र्फ़ او محل ګرځیدلی او ظرف مکان هغه مکان او مقام او ځای چې کوم ځای او کوم مکان د کار د پاره ظرف ګرځیدلی کوم ځای کې چې کار شوی نو هغه ځای ظرف دی د کار د پاره ظرف مکان دی او کومه زمانه کې چې کار شوی نو دغه کار د پاره دغه زمانه چې ده نو دا ظرفي زمان دی. او دین دام معلومه شوا چې اسماء ظروف په دوه قسم دي، یو اسم ظرف زمان او بل دی اسم ظرف مکان. نو مصنف رحمت الله علیه د ټولو نړمبي هغه ذکر کوي دا ظرف زمان، جیسے از، اذا، متا، کیفا، ایانا، امس، مز، منذ، قطو، عوضو، قبلو، بعدو. از ماضی کے لیے ہے اگرچہ مستقبل پر داخل ہو. از چدینو دا ماضی دا پار راضی اگرچہ پا مستقبل داخلی، یعنی دا از نه بعد کچرته کې دا مضارع او دا مستقبل صیغه راغلی نو هم دغه مضارع او مستقبل با د ماضی په معنا باندې وی د از د وجنه. اور اس کے بعد جملے اسمیہ اور فعلیہ دونوں آ سکتے ہیں، اور د از نه بعد جملہ اسمیہ مراد لی شی جملہ فعلیہ مراد لی شی. جیسے جئتو کا از طلعت الشمس، پدیزه کې طلعت فعل دی، الشمس یا فاعل دی، فعل فاعل جمله فعلیه شوا د از نه بعد راغلی ده. و اذ الشمس طالعه مطلب دی جئتو کا اذ الشمس طالعه. نو پدیزه کې الشمس مبتدا دی او طالعه خبر دی. مبتدا خبر جمله اسمیه ده، د از نه بعد جمله اسمیه راغلی ده. جئتو کا از طلعت الشمس زرا غلوم تا تا پا اغا وقت کی چی کم وقت کی نور راختلو. و اذ الشمس طالعت نو دادا سی چی جئتو کا اذ الشمس طالعت زرا غلوم تا تا کم وقت کی چی نور راختلو. دا دوارو معنی یو جوڑی. اذا یہ مستقبل کے لیے آتا ہے اور ماضی کو بھی مستقبل کے معنی میں کر دیتا ہے. اذا چی دینو دا دا مستقبل دا پار راضی او ماضی چی دینو دا هم دا مستقبل پا معنی باندے گرزی. جیسے اذا جاء نصر اللہ، پدیزے کی دا جاء چی دی دا فعل ماضی دی او دا دی معنی چی دینو آغا دا فعلی مستقبل او د فعل مضارع کیږي. اذا جاء پکم وخت کې چراشی نصر الله د الله امداد. او آتی کا اذا طلعت الشمس، پدیزه کې طلعت چې دینو دا فعل ماضی دی او اذا په داخل شوی دینو د دې معنا به د مستقبل کیږي. آتی کا زبتا تر اعظم اذا طلعت الشمس پا کم وقت کی چنور راخیجی. اور کبھی مفاجات کے لیے
बी आता है। او کله کله اذا د مفاجات تپاره راځي. مفاجات مطلب اچانک یو کار شو، ناګهانه یو کار شو، نو د هغې د بیان او د هغې د تعبیر دپاره اذا استعمالیږي. جیسے خرجت فاذا السبع واقف، خرجت ضرورتم فاذا السبع واقف، اچانک درنده ولاړو. میں نکلا پس اچانک درنده کھڑا تھا. نو دې ځای کې اذا چې دی د مفاجات دپاره راغی، ناڅاپه، ناګهانه، اچانک. متا یہ شرط اور استفہام کے لیے آتا ہے. متا چې دی دا د شرط او د استفہام دپاره راځي. جیسے متا تصم اسم. متا تصم جب تم روزہ رکھو گی، چې کله ته روزه نیسی. اسم میں روزہ رکھوں گا، نو زبم روزه نیسم. نو متا تصم چې کله ته روزه نیسی، یعنی په دې شرط چې کوم وخت کې ته روزه نیسی. اسم زبم نیسم. نو متا دلته د شرط دپاره استعمال شوی دی. یہ شرط کی مثال ہے. اور متا تسافرو، تم کب سفر کرو گی، تب کله سفر کے. یہ استفہام کی مثال ہے. دا د استفہام مثال دی. کیفا یہ حال دریافت کرنے کے لیے آتا ہے. کیفا چې دی نو دا د استفہام د پاره راځي، خو د عام استفہام د پاره نه. په کم استفہام او کم سوال کې چې د حال باره کې تپوس شوي چې حالت دې څنګه دی، نو د هغې دپاره کیف استعمالیږي. کیفا انت، اے فی ای حال انت، تم کس حال میں ہو، تو پا کم حال کی.